مختلف سیاسی پارٹیوں ملګرو زه ټولو کې مخکې ستاسو ټولو بې حد مشکور یم چې په دې سخته ګرمۍ کې د پشکال په میاشت کې تاسو دومره ګڼ تعداد کې راغلئ او دا جلسه کامیابه کړه. دا ستاسو کامیابی ده، دا د دې قوم کامیابی ده، دا د دې ملک کامیابی ده او انشاءالله تعالی دا کامیابی به مونږ مخ وړاندې بوځو او دا قوم په صحیح لاره او په صحیح طریقې سره د دې صحیح رهنمایي کوو. نن چې دا رنګ برنګ جنډې دلته یو ځای شوي دي، د مختلف سیاسي پارټیو با مختلف نظریاتی خیالاتی و نن ټولې پارټۍ په یو نقطې باندې راوځای شوي دي چې دا موجوده حکومت، دا موجوده حکمرانان دا په غلطه طریقه باندې په دانې په بنیاد باندې سلیکټ شوي دي او د دوی ناقص پالیسي نن ملک تباہی طرف ته بوځي. د هغې خلاف انشاءالله تعالی دا لومړنی قدم دی او دې نه پس به همدغسې دا متحده اتحاد او اپوزیشن همداسې شانه به شانه خپل یو بل سره لاس پون کړي انشاءالله تعالی دې قوم به رهنمایي کوو. دا نن چې کوم اتحاد جوړ شوي دی د هغې دا عملي مظاهره تاسو وکړه. دې نه مخکې به اتحادونه جوړېدل دا نورو خلکو په اشارو باندې. دا اتحاد د قوم په اشارې باندې جوړ دی. دا اتحاد د قوم د رهنمایۍ لپاره جوړ دی او دا اصل اتحاد دی او انشاءالله تعالی همدا اتحاد به دا ملک د دې تاوان نه، دې نقصان نه، دې تباهۍ نه بچ کړي. د دې نننۍ جلسې بنیادي مقصد د جلسې دا دی چې قوم کوم مصیبت او مشکلات کې مبتلا دی، کم تکلیفات کې مبتلا دی. دا ګرانۍ په وجه، بېروزګارۍ په وجه دا ملک چې کم بجټ پیش شو د دې اثرات چې کم په غریبانانو باندې شوي دي، چې کم په تاجرانو باندې شوي دي، چې کم په مزدورانو باندې شوي دي، چې کم په مختلف طبقو باندې شوي دي، د هغې خو همداسې موږ پرېږدو او روټۍ چې کوم یو بنیادي شی دی، روټۍ چې ګرانه شي یو ملک کې، کوم ملک کې چې روټۍ ګرانه شوې ده هلته انقلاب راغلی دی. مونږ ته دا احساس دی چې د دې لپاره د سیاسي پارټیو رهنمایي پکار ده چې هغوی دا قوم په
صحیح سمت کې بوځي ورنه دا حالات به مزید خرابېږي. زه د دې قوم تاجرانو ته مبارکبادي پیش کوم چې یو څو ورځې مخکې هغوی چې کوم د هړتال چې کوم وکړو دا یو تاریخي هړتال و او خاص کر په دې صوبه کې چې دلته دا میډیایي حکومت دی د هغوی اکثریت دی مصنوعي اکثریت دی او هغه ثابته شوه چې هر ځای کې دوکانونه بند وو. پېښور د هغوی ګڼ دي دلته دوکان جوړ کړو په دیهاتو کې هر ځای کې دا د دې حکومت خلاف یو عدم اعتماد تحریک و او انشاءاللہ تعالی دا نن چې کومې جلسې په ټول ملک کې کېږي په څلور واړو دارالخلافو کې دا یو عدم اعتماد دی د دې حکومت خلاف او دا حکومت د دې ورځې زه دا ګڼم چې د دې ورځې ډېرې کمې دي دې ملک کې به بیا په صحیح معنو کې جمهوریت راځي په دې ملک کې به بیا د عوامو حکمراني راځي او انشاءالله تعالی په هغې کې به ډېر ژر کامیابي راشي. الیکشن مونږه شروع را متنازع کړی دی. د الیکشن آغاز متنازع د الیکشن چې په کومو ورځو کې جمعګیري وه هغه متنازع او د الیکشن نتیجه چې راغله هغې کې د قوم صحیح رهنما د قوم هغه مشران چې صحیح د هغوی د قوم رهنمایي کوي او خاص کر د پښتنو ټول مشران هغه دوی په یو هغې سره د دې پروسس نه وښکله. مونږ څنګه ووایو چې دا الیکشن صحیح الیکشن دی او د هغې نه پس چې دا یو کال دوی حکومت وکړو د هغې نه ثابته شوه چې یو متنازع سړی چې کوم سلیکټډ وزیر اعظم سلیکټډ حکومت په یو کال کې ملک داسې ټولای ته ورساو چې نن هر یو کس فریاد کوي، هر یو کس په د مهنګۍ په بوج باندې دباو دی. داسې حالاتو کې د قوم دپاره دا ضروري ده چې مونږه همدا یکجهتي مظاهره وکړو، همدې طریقې سره مونږه دا ملک مخکې بوځو. دا دوی چې په حکومت کې راتلل نو دا تاثر ورکړی و چې مونږه په هر څه باندې پوهېږو او مونږه به د دې قوم صحیح رهنمایي کوو. خو یو کال کې دا ملک بېرحمه کړه.
نن ہر یو سره فریاد کوي او دا ملک بعض خلک دا وایي چې دا اپوزیشن چې دا څه کوي نو دا د قومي سلامتۍ خلاف یو قدم دی زمونږ په هغې باندې دا کم حالات چې ده جوړ کړل دی ملک ته اقتصادي طور باندې خارجه پالیسي د دوی نن د ملک سلامتۍ ته خطر د هغه عمران نیازي نه د بل چا نه نه ده د هغه نه خطر ده دې قوم ته میڈیا مانے کارخانے پر سیاسی پارٹیوں مانے پکڑ پکڑ دے دا میں چڑھی منی دے کہ پارلیمنٹ دامرا پارلیمنٹری ننجین کی دی و یو پارلیمنٹ امجاد حالات کو کہ اپن نن ٹیبل کے جوڑ دی دابا ملک بدے چلئی کہ دا ملک اصل حقیقی نمائندگان حقیقی پادر دیو طرف رکھا آو پخلا دا ملک نظام چاپا اگے مندے منشا مندے دا ملک چلوا دا سے کیجی نشی مونگا دا پڑے صورت کے نتیجو مونگا دا نبارو کہ دا چاہ چدے لاما فکرے رہے دا چاہ پیسارے مانے چدے نن دا ملک ہر یوشے داوی بیچارے مانے چلے دا ملک مونگا دیتا جمہوریت نوائیو مونگا دیتا جمہوری نظام نوائیو کہ پارلیمنٹ مخلوق کی دخل کو خبر نہ ملکی کی دا اصل جمہوریت کرے بھی ڈکٹیٹرشپ طرفا دا ملک دی دا آئین خلاف کر دی گئی دا قانون خلاف کر دی گئی اور دا عوامی رائے منشا خلاف کر دی گئی دا سے حالات کے دے قوم مشوران نن روزی دی بھی خدا تاثر ورکا کہ دا پختنو وہ مونگا دا پختنو رہنمائی کو بھی دا پختنو با رہنمائی سے دا پختنو مسائل مانے بھی نبی دی دا سکا دا قوم رہنمائی پولیسی بھی دا پختنو رہنمائی پہی صورت کی کورے دا قوم رہنمائی دا پختنو رہنمائی با آسل لیبران جدی دا قوم آگئی بتاگئی رہنمائی پہ نور پر اس کو بتاگئی رہنمائی نن وہ تامو دائرہ شوا زمونگا خدا خیالو جسینگا باول پارٹیز کانفرنس کے فیصلہ سے ہوا کہ دا سینٹ چئرمین خلاف عدم اعتماد پیش کی گی آگے کے بھی کون بلوان گئی
انشاءاللہ تعالی اگر وقت دلیدنا یو سورة خبرنا کہ دے حکومت تبا جو بلا لیا دشکار دا سینٹ چئرمین عدم اختلاف کامیابی دو معنی بھائی لیا دشکار لگی انشاءاللہ تعالی دے قوم تا اور دا قوم والا مبارکباد مستحقی دا حکومت کو نن تلاکم سے انہی دلا دا خپل ځای باندې خو بلاول دوټو یو افغاني کړی وه هغې کې چې کوم مشران روزی شو دوی هغوی نه ویرېدل APC جوړ شو هغې نه ویرېدل نن دا صورتحال چې وویني مزید کدی په ژبه کې به اضافه کېږي او دا پریشر دا دباو همدغسې برابر دا دباو ساتل پکار دي او چې دا دباو همداسې ساتل پکار دي عمران خان به تاسو په هېڅ صورت کې په یو ځای کې ونه وینئ دا دورانی صاحب دا خبره بالکل صحیح وکړه د امریکې دوره ده نه ورکړې هغو چې چا دا یوویشت کو سلامي میراث ناسم دوره خو د هغه وه دی خو د ګوتې نه یې نیولې وه هلته یې بوته دیر مخکې سعودي عرب ته یوې ته چین ته یو ځای یې بوته دورې ده باندې وکړې خو ده هلته د قوم صحیح رهنمایي ونه کړه ده په لاس کې پوښتې ده چې د چا انتظار و هغوی ته هغه خو هلته دی ده خو هلته ووایي چې زمونږ او د امریکې به د رښتیا یو دوستانۍ او رومنې دروغ یې هلته دا ووایي چې هغه ته ووایي چې په پریس باندې هېڅ قدر نشته هېڅ پابندي نشته دا یې رومنې دروغ هلته ووایي په دې کې دویمه خبره څه کېدی شي اوس د دې قوم تقدیر بدلولو ده د دې قوم یکجهتۍ لپاره پکار دا دي چې څومره سیاسي پارټۍ دي په دې اتحاد کې چې موږ په دې نظر واچوو کہ دا ماضی غلطیاں دوہراؤ نہ کیوں اس دے اہم سرا بطول جو دیکھی کو کہ منگا با اخلاص سرا ایماندار سرا تاقوم بچکاؤ جمہوری ادارے بچکاؤ جمہوری تقاضے و بچکاؤ جمہوریت کا چکم اپنے جمہوریت جیسی کرتے بدنامی با مختلف ذریعوں باندھے با امریکی کے دا با جلسے کے دلا کون خبر ہو رکھا دلا ملک خبر ہو رکھا دو التم والمخالفين تنقید دا داسې سړي ته څوک قومي لیډر ویلی شي پکار خو دا و چې څونه مخکې د ټولو سیاسي پارټیو سره مشوره کړې وې او دې ته تللې وې نو یو قومي لیډر په طور باندې ملت مخکې تللی اوس خو هغه مونږ نو تاسو وایو چې طریق انصاف لیډر دی
یا دانور کا تروسے داوی شاگرد دے دا سے خلق دا قوم دے نمائی نشی پورے زبیات آتا دا باس کو کہ دیر کے بعد مونگا بطول سیاسی پارٹے مشران ورکران با اتحاد اور لوگ اللہ ورکاو اخلاص کرا مین شرا اور جنبے شرا اور کعبہ کا قوم با اور صحیح سے مکروانا ماشاءاللہ جی یوم سیاہ کا یہ جلسہ عام اپنے عروج پر ہے اور ماشاءاللہ پوری جماعتوں کا یہ اتحاد اس کے قدرتی مہربان ہو گئی ہے اور اسٹیج پہ میرے معزز سینٹرل رہبر کمیٹی اپوزیشن کے ممبران موجود ہیں. اس کے بعد میں آپ کے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما چودھری احمد صاحب کی تقریر میں مکمل نہیں ہونا چاہتا تو میں دعوت خطاب دینا چاہتا ہوں جناب چودھری احمد صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز. نواز شریف بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب مولانا فضل الرحمان صاحب, اسود یار ولی خان صاحب, آفتاب خان شیرپاؤ صاحب, میجر بخاری صاحب, شفیق پشاوری صاحب, مختار خان صاحب اور مسلم لیگ نون کی اور دیگر جماعتوں کی قیادت خیبر پختونخوا کے میرے غیور اور بہادر بھائیوں, میں آپ کے لیے کوٹ لکھپت جیل سے نواز شریف کا سلام لایا ہوں. آج نواز شریف نے کہا کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا خیبر پختونخوا سے کہ آپ کو امن دوں گا اور فوجا کو خیبر پختونخوا میں شامل کروں گا. میں جیل میں ہوں لیکن میرا وعدہ پورا کر دیا ہے. میرے بھائیوں, آج ہم 25 جولائی کو اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ 1 سال پہلے پاکستان کے عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا تھا. ایک سلیکٹ حکومت, ایک سلیکٹ وزیر اعظم ان پر مسلط کیا گیا. آج 1 سال کے بعد اس سلیکٹ پرائم منسٹر نے پاکستان کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا ہے. آج اگر آپ نظر ڈالیں تو ملک کی معیشت تباہی کے کنارے پہ کھڑی ہے. 1 سال پہلے ہماری ترقی کی شرح 5.8% تھی. آج 3% پہ گر چکی ہے اور اگلے سال کے لیے بجٹ میں حکومت نے 2.4 کا ٹارگیٹ رکھا ہے. اگر ان کا ٹارگیٹ 2.4% ہے تو یقیناً اصل کارکردگی اس سے بھی نیچے ہوگی. میرے بھائیوں, جس ملک میں آبادی بڑھنے کی شرح 2.4% ہو, وہاں پہ اگر
शरह भी 2.4 या उससे कम होगी तो इसका मतलब है कि वो मुल्क सिफर तरक्की कर रहा है। और 20 लाख नौजवान जो हर साल मार्केट में नौकरी के लिए आएंगे, जब कारखाने बंद हो रहे हैं, जब कारोबार बंद हो रहे हैं, तो नौजवानों को रोजगार कहां से मिलेगा? 2013 में इस मुल्क के अंदर 18-20 घंटे लोड शेडिंग होती थी। इस मुल्क का पहिया बंद था। इस मुल्क में हर रोज खुदकुश बमबार पाकिस्तानियों की लाशें नीचे गिराते थे और हमारे लोगों के कंधे लाशें उठा उठा के थक गए थे। और हमारे पख्तून भाइयों ने सबसे ज्यादा कुर्बानी दी। और इस मौके पर अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो वादे किए, 5 साल के अंदर 12,000 मेगावाट बिजली भी पैदा की, 500 अरब रुपया फौज को देकर दहशतगर्दी का भी खात्मा किया। खैबर पख्तूनख्वा, कराची, बलोचिस्तान में अमन लाए, लेकिन उन सारी कोशिशों के ऊपर सिलेक्ट हुकूमत को बैठा के पानी फेर दिया गया। और आज दोबारा मुल्क में बदअमनी हो रही है। मुल्क की मईशत तबाह हो चुकी है। महंगाई उस सतह पर आ गई है कि इस मुल्क का मजदूर, इस मुल्क का किसान, इस मुल्क का मेहनतकश, इस मुल्क का गरीब अपने बच्चों को रोटी नहीं खिला सकता। रोटी खिलाने तो उनके स्कूल की फीस नहीं उतार सकता। मेरे भाइयों, इमरान खान कहता था कि मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा, खुदकुशी कर लूंगा। आपने देखा किस ढिठाई के साथ इमरान अहमद नियाजी IMF के पास भी चला गया। फिर ये कहता था कि मैं किसी से कर्जे नहीं मांगूंगा। पाकिस्तान का कोई दोस्त मुल्क ऐसा नहीं छोड़ा जहां पे इसने जाके भीख नहीं मांगी। और पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी गदागर बना दिया है। पाकिस्तानी कौम की तज़लील की है। वो पाकिस्तानी कौम जिसकी तरफ पूरी दुनिया दौड़ के सरमायाकारी करने आती थी। जब नवाज शरीफ ने सीपैक को कामयाब किया तो दुनिया का हर मुल्क कहता था कि हम पाकिस्तान के साथ मिलकर सरमायाकारी करना चाहते हैं। आज दुनिया का हर मुल्क कहता है कि बच के जाओ कि इन पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के रास्ते में आ गए तो ये हमें पकड़ के पैसे मांगने शुरू कर देगा। मेरे भाइयों, मैंने PTI